د صلیبي اشغال د ماتې یو کال پوره کیږي. له شل کلن اشغال څخه وروسته اسلامي امارت په افغانستان باندې کال وړاندې په دغه ورځ باندې حاکم شو. داسې حاکمیت چې د ټول افغانستان هیله او امید و په دغه لاره کې بې شمېره قربانۍ ورکړي دي. نو هغه ورځ چې اوس را په یادوو ملګرو سره خبرې کوو، دغه راز دغه خپل احساسات او خپلې خاطرې چې ذهن ته راوړو نه بیانېږي. اوس هم یو خو دا احساس او دا فکر را سره و چې نور به څه کېږي، مثلا کوم ځای ته به چې ورسېدو وړاندې به پسې تللو چې نور به څه کېږي. همدا فکر په بیرون کې هم را سره و، په درون کې هم را سره و. بیرون هم په حواس باندې څه لیدل یا هم څه درک کول، فکر هم کوو چې دا محیط دې نه وړاندې محیط کې به څه حال وي. دغه راز فکر کې چې کوم احساس را سره و، یو له خاطراتو ډکه ورځ ده، نه هېرېدونکې ورځ ده. واقعا د افغان ولس د قربانۍ ورځ ده او د دغه لوی او ارزښتمن نعمت د قربانۍ ثمره چې ازادي وه، د ازادۍ د نمانځلو ورځ ده. په دغه ازادۍ کې د افغان ولس د رښتونو بچیانو قربانۍ هېڅکله هم نه هېرېږي. واقعا دغه ازادي په ډېر لوړ قیمت اخیستل شوې ده. په دې ازادۍ باندې داسې ځوانۍ او داسې افغانان دغه خاورې او دغه ملت له لاسه ورکړي چې هېڅکله یې هغه تشه نه ډکېږي. خو هغوی پر ځان فرض ګڼلې وه چې دغه خاوره به له اشغال څخه پاکوي. او نن زموږ مسؤلیت دی، د ټولو افغانانو مسؤلیت دی چې د هغوی ارمانونه رښتونې کړو. د هغوی ارمان پرته له شرعي نظام څخه چې په بشپړ ډول په دې خاوره باندې حاکم شي بل څه نه و. نه یې ځمکه ارمان و، نه یې جایداد ارمان و، نه یې شتمني ارمان وه. فقط او فقط همدا یې غوښتل چې په دغه خاوره باندې د پردیو یرغلونه ختم شي، په دغه خاوره کې یو سوچه اسلامي نظام پلی دایم او قایم او مستحکم شي.